غیر
کوئی چیزانی تلاوت نہیں کی یعنی مو پا حدیث ما نموز کون نکو قرآن نس کون دا دا حدیث و تلاوت نہیں دا حدیث و علم اور دا قرآن علم سرا سرا تلاوت نو دا قرآن تا وحی مطلوع تلاوت والا وحی اور حدیث کا غیر مطلوع وحی دا غیر مطلوع دا قرآن تا وحی جلی وحی خکارا وحی اور احادیث تا وحی خفی وحی پٹ وحی فرق نہیں چھ دا قرآن مانا ہوں دا اللہ دا طرفنا او الفاظ دا اللہ دا طرفنا دانو چھ دے قرآن کے وحی ہو بہو ہو دا الفاظ دا اللہ دا و احادیث مانا دا اللہ دا مانا مطلب الفاظ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ سڑی کا خبر ہو کے اب آپ پہ گوٹا کے چداما کم الفاظ ہوئے دا کا مخ کے رس ہے اور دویمی اور سڑی کا خبر خبر ہو کے اب آپ سڑے لائے شیستا دا خبر اقلتا بخبر الفاظ ہوئے نو قرآن الفاظ اور مانا دوار دا اللہ دا طرف نہیں دا اللہ خص لخص دا اللہ رب العزت دا اللہ کلام اور احادیث دا نبی علیہ السلام فضرم و بارک کے پر دل و دماغ کے اللہ خبرہ چھوڑے گا اور نبی علیہ السلام کو اکبر الفاظ ادا کرے نوہی اہم دیو جنہ دا دعا دا دین بنیاد نبی قرآن حدیث دعا ہو گی دا نو دا احادیث زمون دا دین پر دو بنیاد نوے کے دویم اہم بنیاد یا زمون دا دین پر ماخذوں کے ماخذوں کے دویم اہم ماخذ منتب دین قرآن نو یا حدیث نہ ملائی اور یا روس کو دین مجموع فقر دوران نبی علیہ السلام و سلام تعالیٰ رب العزت در طرفنا ذمہ داری ملاولا چھ دا اللہ مخلوق دا دا اللہ ہدایہ قرسے احکامات قرسے اور دا احکامات و ہدایات یو دا قرآن پشکل کی چھ دا اے حفاظت ذمہ داری اللہ فقبلا بشر انا نحن نزلنا ذکر و انا لہو لحافظون اور بین احادیثی چھ مکی بوئے مانا مطلب خبر دا اللہ دا و الفاظ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دے حفاظت ہم اللہ رب العزت دا سے انتظام کرے رہے چھ دا نبی علیہ السلام نفس صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اور محدثین سوچے دا حدیث و علم لری با حسکو خلق و اللہ دا حدیث فذکری دی اور یاد کری تو امت کی راروان اور اللہ پاک دا قرآن و حدیث دا دوارو دا حفاظت دا سی عجیبہ انتظام کرو فطری طور چے اللہ و اللہ عرب منتحب کرد اور عرب دا حافظے پر اعتبار بانی انتہائی قوی خلق وہ سمجھے کہ دنیا کے تیز حافظہ عرب دا چھے زکات دائی دا حافظے دا تیزواری تیر نخی دلیون کو یو سیرت کی تاؤن کے رائے دی چھے ہر عربی تا نبی علیہ السلام بطور پر شجر نصب ہو سکے دا پلانی کر چھے دا پلو اصول شجر نصب محمد زبانی آرے چھے زمان دا اس دا پلان کی اصوے دا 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 اصول او خان تو دے شجرے بے زبانی آرے دا سے عابدہ اللہ ورکڑے نو دا سے مخیر العقول چھے عقلوں نے حیرانہی دا سے حافظے اللہ دے قرآن حدیث لساتے رہے نو قرآن محفظ کر حدیث محفظ کر اور بے رواز رہینا اللہ امت کے نور خلق پیدا کر دا سے محدیثین رسول اللہ پیدا کر چھے فلکون لکون حدیث زبانی آرے لگا تابعینوں کے بیا تبع تابعینوں کے بیروس خدا امام بخاری امام مسلم امام ترمذی وغیرہ اس سے تذکرہ رازی نے کیتا ہوں موداری دی بیا دا سورہ دا حدیث کی دہوں نے چلی کلی دا قول بھی دا حافظی نے لی کلی یعنی دی کل مرد پیغمبر حدیث یاد کلی دی اور دانے نے بیا دا کل کی دہوں نے تدبیر کرے کل کنو حدیث اور دا سے آپ نے دا چھ صرف حدیث نہ دے یاد
لکه حدیث برشی انما الاعمال بالنیات انما لامر ما نوى وغیرہ دا سی حدیث چی سرے ٹول ہوئی دے یوازی ندے یاد وسرا سند ہم یاد دے سند سب مد اپلان کی استاد وغت اپلان کی استاد وغت اپلان کی استاد وغت بیا اپلان کی وغت اپلان کی سوابین وغت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوری دے چی انما الاعمال بالنیات نو ٹولا حدیث پہ یو سند ندی دیو یو حدیث جدا جدا سند دے بلکہ کل کل دیو حدیث لسطا سند امرائش اور دیتا ہر سند دا ہر شریح لکا دیلن کے دا لکن ناسی کسان ناسی نو دا لینے میں آتے زبانی دا لینے میں آتے دا یو لینے میں آتے دا لینے میں آتے لس لس لینے نور پہ یو حدیث وقت زبانی آتے پر ایک دیو شریح فرق دینا رہتا گروڑی کی نا اور یا رسو محدیسین اور دو مرد دے بیا د حفاظت داسې اصول نه کړي په یو سړي نه دا سند ګډوډ شو نو دا فېده کمزورې ده حدیث یې قبول هم نه ګډو بدل دی را امام بخاري هغه ته وویل چې ابتدا کې رضوان د یو ډېر لوی محدث درس للا د یو حدیث درسونه پسې ګرځېدا ما ته په امتحان کېده نو یو څو احادیث هغه ته مخې ته پیش کړی شو سل احادیث و حدیث دارے و سندے و سردے بل لگو لے رہے امتحانے پہ تو گڑ وڑے امام بخاری تو وہی واہ دا حدیث تو بیجنے حتی سنا فلان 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 قال ابو حریر قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دانا بیجن بل دانا بیجن بل دانا بیجن یعنی پہلے سندے نا بیجن چکلا ہوئی سل وارو بھی ورتے ہو سواؤ ہے دا تا چې اول حدیث ویل او دا کم سند دی دا د دې حدیث نه دی دا د دې حدیث دی د دې سند دا دی په دې سند باندې یاد دی دا دا په دې یاد دی دا په دې یاد سره حدیث ورته سم پر سند دا سړي خپل نه وایي دا چې خلق الله دې حدیثو دا اوس تاسو لپاره ساده الفاظ کې امام صاحب نو وي دا به سره دا حدیث ورته کارونه نه ای کې به په دې پوره باز کی دا کوی دا پاره چې الله پاک دا قران سره دا حدیث دا سي حفاظت کړی بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دی حدیث و حفاظت اللہ پر طریقہ ہو اور بیا قرآن پاک چھے موتا دا اصولو اور دا قواعدو پر شکل کما تام ذکر کڑی دے خودلی نو دا دے تفسیر تشریح عملی صورتنا دا دے نمونے عملی نمونہ نقل قرآن دے پیشکور دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مدائے لکا مثلا قرآن کی راضی اقیم و سوالا موز کوئے او سوالا ست ہوئی دب دا عربی او رفت دا سوالا بلوغت کی گن مانی دیو مانا پکی دا دعا ناقیم و سوالا دعا ہوئے او دا سوالا لفظ تشریح حدیث کے خونشتا ہے و نبی علیہ صلات و سلام دا سوالا وضاحتو کو او عملی کو کھولا پا قرآن کی دا پینزو منزون ذکر پشتا ولیکن دا ہر منز دا رکاتون تعداد قرآن دیچ دا نبی علیہ السلام و ملیو بولا چی منز صدوی سنگی کم کم وقتی او سو سو رکات دیتا اپا منز کی پدی رکات کی بس ہے اور دیکھے بس ہے نوس اقیم و سلامان دی نبی علیہ السلام عمل اکر او ملی دوری مانتا اکر دا قرآن کے راجی زکاة اور ہے وہ زکاة کو لفظی معنی دا پاکی پاکے تا ہوئی مال پاک کے مال سیند پاک کو نو نبی علیہ السلام تفسیر کو زکاة دے تا ہوئی چی سڑی دا اللہ پاک دا نصاب برابر مال مر کی اب تفسیر رضی دا تیتے پاک کا پارے باندے کار تیرشی او دکار تیرے دونہ بات با پر دونہ مقدار کے دے دومرہ مقدار ورکے دا تفسیر نبی علیہ السلام دارے قرآن کے دروجی ذکر ہے کتب علیکم السیام روجہ ربان فرض دا ولیکن دا دے روجی لفظی معنی کو امسار زان بندول روکنا دی تبیلی کی و نبی علیہ السلام روجہ او خود اللہ تفسیر چھ دی تبیلی دا صبح سارت نا در غروب و پوری دا پارک منے کے اسکار منے کے دا منے کے دا دی پابندے و طریقے کاری تفسیری ہو دا سے تمام احکام نبار حال دا احادیث ذکر زمون دا دین حجت و دلیل و بنیاد دے چی دا احادیث و نبغیر پا قرآن ہم کویا نکی
دا اللہ پا خبر با عدب کوئی گو چی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر مخطر حدیث مخطر شن او دا حجیت حدیث دے دوئی سمانا چی حدیث پا دین کی دلیل دے دا سی خبری نہیں دا موسلا خبر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبری دے دا دین کے حجت دے دلیل دے دلی پا کنیان تا خبر کولی شن نتائیو اعتقادی مسئلہ دا عقیدے چی مسلمان بدا عقیدہ داری چی قرآن پس دویم نمبر احادیث زمین دین دنیا دا حجت او قرآن پاک کیوں گو رہے نو دا اللہ رب العزت دا اطاعت سرسر دا نبی علیہ السلام اطاعت کو ملازم آتیو اللہ و آتیو الرسول مند سورتون آیاتون نمبر والکڑی سورت احزاب کے رازی نساء کے رازی آتی اللہ و آتی الرسول در رو دا اللہ دا رسول اطاعت بکوئے اور دارن دا اللہ دا اللہ دا رسول دا فیصلین و مخم نو اپن نار رہے قرآن پاک کی اللہ رب العزت ما کان لے مومن و لا مومنت اذا قضى اللہ و رسول و امرا ان یکون لهم الخیرت من امرے کہا چھے اللہ دا اللہ رسول و خبر و فیصلہ اوکی نو مومن سڑی خز دا شان نشی کے لئے چاہ دے بیا پک اخبر آئے استیمائے اب دا اللہ دا رسول خبر کب داری جائے و دا اللہ خبر قرآن نے و دا رسول خبر احادیث دا نبی علیہ السلام نو دا یہ بنیادی خبر دیو چھے نا اس کا یو سڑے دا نبی علیہ السلام دا احادیث انہ انکار کئی چیزا احادیث نمان نو دا سڑے دا اسلام دا دائرے نا خارج دے دا مسلمان دے سنگا چا قرآن منل ضروری دی نو احادیث منل ضروری دیو جی نو منکرین حدیث بلے من نا دیو لیا فتنا بخوان را آن بلے صغیر کل چی پاکستان لانو جو نا اوات ندلتا انکار حدیث یو سلسلہ شروع شہر و زمان پر امر پاکستان کے آغا غلام احمد پرویز یو دیر شہر یو غلام احمد قادیانی آغا دا ختم نووت مان کے رو دیر غلام احمد پرویز دے آغا احادیث مان کے رو اور یہ حدیث ضرورت نہیں شب اس قرآن کافی دے نوی چھ قرآن کافی دے نداریو موز با موز نکے چھ حدیث نمائے قرآن کے موز تفصیل ہونی شہر زکات تفصیل کنیش کر روجے کنیش عام منکرین حدیث اور لدہ خلق کو زیاد محنت پر تعلیم آفتہ تب کھائے آئی تا سے عقلی مقلی خبری ہو کی اگلی اور لکھا خوڑے لے دا عقل خبری نغلام احمد پرویز دا منکر حدیث لہذا تمام منکرین حدیث لدہ حدیث نہ انکار کئی گویا کہ دا مطلب شو چی نیم دن منیو نیم نمائی اور قرآن پاک کے وہ سپارے پر یہ اول مخبو رہے اللہ رب العزت تذکرہ کی دا مومنان ایمان سے تو وہی مومن چاہتے بھی لیکی نو مومن اگر ہے چھے اللہ سرد اللہ رسولان امنی خو ورپسی قرآن پاک کے اللہ فرمائی کہ سوک دا سے کہی چھے وہی نو میں نوے باز ونا فرو بے باز بازی منو بازی نمو او دارا اللہ منا و دا اللہ دا رسول خبر نمان نو قرآن پاک حل دوئی سوچ دا اللہ دا اللہ دا رسول ماس کے فرق کئی نو دا سڑے خافر دیتے کو فرق ہے نو قرآن سر و حدیث ہم من روار دا پر حجیت مطار خبر دیمس دا حدیث ہو دا فضیلت دا دی علم فضیلت سرے اہمیت سرے حدیث اصل کے لغت دا لغت کے ویلکی خبر حدیث خبر دوئی دیتا حدیث ذکر و جدا دا نبی علیہ السلام خبری دی البتا دا حدیث تعریف سرے نا پہ بخوی مانا اصطلاحی و فنی تعریف بس حدیث دا نبی علیہ السلام قول فعل اور تقریر دوئی نبی علیہ السلام کم گفت کرے دے دا حدیث نبی علیہ السلام یو عمل کرے دے سو حدیلی دلے دے وقتی را نقل کرے پیغمبر پاک دا سے کول دا مسئلے حدیث تقریر تقریر سے دوئی نبی علیہ السلام یو کس لی دلے دے مسلمان صحابی چاہے یو کار کاؤ اور نبی علیہ السلام پہ چپ پاتے شوئے دے اور نبی علیہ السلام دے منے کڑے نہ رہے نو دیتا تقریر ہوئی خاموش پہ اتفادی کے لندہ نبی علیہ السلام
دم حدیث دے نتریشی نشو قول دا پیغمبر فیل دا پیغمبر تقریر منا چپ پاتی کیدن دا پیغمبر چپ پاتی کیدن دا دی دلیلی چی اوکار دا امخ کی کیلی اگر پی چپی نمطلب دا چی پیغمبر پیدا عزیز ہے پر عزیز ہے نو دا بسکڑے ہوئے انکار دا نا دا سمکر خود دا چپ پاتی کیدن صرف دا پیغمبر دا دلیل و حجت دے دا پیغمبر دا علاوہ دا چام ہے کو صحابی پا یو خبر چپ پاتی شوی دا دلیل نا دا صرف دا پیغمبر شانی چی دا چانه یریگی و دوابیگی نا بلکہ آغا حق خبر پا غزه بانده کئی نو پیغمبر چی چپ پاتی شوی دے معلوم دارا چی دا خبر جائز دا زکر پیغمبر چپ شو خبر حال حدیث دا پیغمبر قول فعل او تقریر دلیل دا قرآن دا حدیث کتابوں کی سمرا حدیث راجی یا با نبی علیہ السلام سا فرمائیلی یا با سکڑی او یا با صحابی و ایما دا کار کو پیغمبر را تا قتل چپو دا طول دین دا خجی او دا خبر مخ کے شوی و دلتا کتاب کی لکل شوی دے فضیلت دویم غٹ ماخذ دے حدیث وحی مطلوع غیر مطلوع میں ملتا حجیت حدیث کی ہوئے بلند دا چا حدیث دا قرآن تب او قرآن پاک کے اللہ رب العزت سورۃ حشر وم آیات کے فرمائی وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا صفحہ نمبر 3 باندې تاسو ته دا پیغمبر سے شی در کی دا والے او دسم منے کین منش نو پیغمبر مونتا درا کولو من کولو په شکل دا خبر چرته کړي دا حدیث کی لیکه دا پیغمبر کڑا وڑا و مونگتا چرد معلومی احادیث بل سمون سر ذریعہ نشتا دا او نبی علیہ السلام چی پیا سموئی نو دا وحی دا وما ینتق عن الہوا انہو الا وحی یوها سور نجم کی رجز پیغمبر چی سموئی نو دا دا اللہ دا طرف نا وحی وی دا خود حدیث تعریف شو مخ کے حجیت شو اس علم حدیث یا احادیث از دا کول خودل دا دیس فضیلت و اہمیت نو دا غیر پارا بس یا دو احادیث دا نبی علیہ السلام یو خدا دا کم انسان مسلمان چے دا احادیثو دا از دکڑ خودنے یعنی دل میں حدیث پا مصروف و مصروف نو دا پیغمبر پا دعا باندے رنے دیتا دا پیغمبر دعا دونو لوی احساس والا علم چیو سڑے لگے لیکن دا مونگا مسافتی والحمدللہ دا لیکن دا بلچا پارنوی دا دا چی سوننا چی دا طول پا کی رازوی انشاءاللہ دا دا حدیث کتاب کے بس حدیث بایو کن نو نبی علیہ السلام دا دا حدیث و سرا تعلق لرون کے ازدکو خودون کے دا دے علم ان کے خود کی دا پارا بڑے دا او فرمائی نظر اللہ عبدا سمع مقال فحفظها ووعاها وعداها کما سمعها اللہ دے ترو تازہ ساتھی پیغمبر دعا کی اللہ دے ترو تازہ و خوشحال ساتھی اگا سڑے عبدا اگا انسان و بندہ سمع مقال دی چی زمان مقالا و خبر ووری دا فحفظها از دیکڑا ووعاها و زان سر اسا تل خیب پا خکڑا بیا نیری و اداها او بیا نورو تا بیانم کڑا کما سمیاها سنگ چوری دی نو نبی علیہ السلام دے سڑی دا دا تر و تازہ گئے دعا کرے دا اللہ دے خوشحال و تر و تازہ و برکتی ساتی چی زمان خبرا از دکی عمل پیو کی او بلتے بیا اخی نو دا حادیثو از دکڑا حفظ پمانا مقصد زان پویول دے سر تالو دا سڑے دا پیغمبر پا دعا رن دے او دے وجن محدیسین وی دا حدیثو دا علم دیر برکتو دے جی لکہ سنگا چی دا قرآن دے خو دا حدیثو پا علم کی دا برکاتو نا او دا خیرون نا یو دا دے چی نبی علیہ السلام با تا دعا کرے یو بل حدیث کی رازی نبی علیہ السلام پا یو مقویو فرمائل رحم اللہ خلفائی اللہ دے زما پا خلفاؤ باندے رحمو کی نصابہ و تے رسول اللہ من خلفاؤ ستا خلفاؤ سوک دی
وی زمان خلفاء خلق دی احادیث ازدکی او بلتخی دیتا پیغمبر خلفاء بی دی او دوی غیلم کرده دا اغیر دا حدیث کم دعا کرده رحم اللہ خلفائی او دویم دا حدیث دا علم بلوی خیر برکت داره چه دا قیامت پورز دا پیغمبر شفاعت مستحق بی پیغمبر والا علم ازدہ کاؤ کنا دی سرے تا درین خیر برکت داره چه کم سڑے احادیث سر تعلق لری دے با درود شریف دے روئی و دنیا کے در ٹولو نہ زیاد درود ویون کی سوک دی احادیث والا خلق دتا سپتہ نہ لے گی دچی منگ چرتا مدارس و تلاش ہے او بخاری مسلم ترمیزی ابو داود نسائی ابن ماجہ مشکات وغیرہ وغیرہ وی لکھی گی نو زما پخیال چھ منٹ کے دن نبا دو منٹ بعد دو درے زل درود شریف ہوئے نو حدیث کتاب چھ کولو کے پا درود بشوروش ہے چھ بند کے درود بختم ہے نو دا حدیث سر تعلق لرون کی رٹول نہ زیاد درود ویون کی دا وہ سراش چھ نبی علیہ السلام فرمائی نو گر نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم دا درود دے مختصر بار بار دا سی راج چھ دا پیغمبر نوم رازی درود وی لکی نو رٹول نہ زیاد درود پا دنیا کے اغا خلق ویون کی چاہیے تا محدثین و یاد حدیث و استاد و شاگرد مدا فضیلت نے نبی علیہ السلام تا دعا کرے دا یو بل روایت کی راضی چھ داغے پا روایت صحت کے علماء و کلام ہم کرے دے خیر ابن حجر اسقلانی دا دیار لا صحابون حدیث را نقل کرے دے او بلا دای کل کلا ضعیف حدیث پا فضائل کے قابل قبول ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا حدیث مشکات کے دے دا مخ کے حدیث مشکات کشتا نور کتابون والی منگلی کے لیے دا حدیث ہم مشکات شریف کے دے کتاب العلم کی او نور عمرہ نقل کرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا علم حدیث دا ازدکڑ فضیلت وئی من حفظ علی امتی 40 حدیثا فی امر دینہا بعثہ اللہ فقیہا وَكُنْتُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَافِعًا وَشَهِيدًا دا مجیبت جیبت دیس نبی علیہ السلام فرمائے من حفظہ علی امتی چاچے حفظ کرل یاد کرل زما دا امت دا فائدے دا پارا 40 حدیثاً سلویخ احادیث چاچے سلویخ احادیث یاد کرل فی امر دینہا دا دے دین متعلق دا دے امت دا دین متعلق سلویخ حدیث یاد دا دین خبرے بے ورکی نو دا سڑے با بعثہ اللہ فقیحا اللہ بے قیامت کے فقیح منا عالم پورتا کئی دا علماء پسر وَقُنْتُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَافِعًا وَشَهِيدًا او دا قیامت پورز با دا شفارہ سمزکو موزو پا دا گوامیم دوکر از سلویخ احادیث دون فضیلت سلویخ احادیث چه چا زما دا امت دا فائدی پا دا پارا یاد کرد نبی علیہ السلام فرمائی قیامت کے بعد علماء پا صف کے فقاو پا صف کے پاسی او زب شفارستی میں دا دے وجن علماء دا دے اہمیت و فضیلت پا بنیاد دا حادیث دا سے 40 احادیث را جمع کرو کتاب چھے پیلی کلی دے دا پارا چھے امت اگا یاد او مقصد پکے دا علم دے چرا شا زمان بیرا پکے پارش اگا سلویخ تو حدیث و باندے عملوش نو پا دیکھے امام نووی یولے محدث تے اگا کتاب لکلے اگا مشہور کتاب دے 40 نووی وطوئی چرتا چا بی اے کے یا ایم اسلامیت وغیرہ کے دا شینا چرتا مخی تراغل بارحال عام دا مدارس طلباء علماء خود دینا و خبر 40 نووی دا امام نووی سلویخ حدیث و کتاب دارنگ شاہ ولی اللہ رحم اللہ 40 حدیث بانی یو کتاب لی کرے دارنگ دا دے ملک مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب رحم اللہ ہم جوامع الکلم پنوں 40 حدیث را جمع کری نو ہر عالم دا خپل سوچ او دا فکر او دا خپل طرز مطابق احادیث 40 لی کلی دی چیرہ سا زیمیات کم او خلق زبانی یاد کی دقا سی زمون دا رسالہ چیرا نو دا 100 احادیث تھی اگر 40 پکی خپل را لائے نو او دا دیر لن دی یقیناً چی دا حفظ دا پارا دیر آسان دی
زمونږ دا سوسائٹی دا دے معشومان تعلیمی سوسائٹی پدے کے حفظ ناظرہ قاعدہ وغیرہ نو دا دے معشومان بانے اکثر دا استادان دا یادی زبانی زنانو مدرسہ کی دا جی نو دا زبانی یاد کی زکر دونا رو ٹکڑی دے وڑے وڑے کسو یاد نشی بچہ دی خود منتخب کے زبانی یاد چھ سو کولیش نو دا حدیث دا فضیلت دلان دے برای شو خجی بارحال نو دیکھے سوا حدیث تھی وغیرہ چالیس وقت اقبلا مندرج خجی درم خبرہ دے احادیث کی چند مشہور کتابیں کتابونا مشہور مشہور کتابونا احادیث کے ڈیر زیاد کتابونا جی احادیث پلکنو دی او کتابونا کل پلکنو نی نو پزرگونو خودی دی احادیث د نبی علیہ الصلات والسلام په دور کې لیکل شروع شوه دا حدیث لیکل د نبی علیہ السلام په زمانه کې قران هم د نبی علیہ السلام په زمانه کې لیکل شوی او احادیث هم قران خو باقاعده نبی علیہ السلام په خپل په اهتمام سره کاتبین وحی او چې سونه وحی کې د لیکل وا دا سه په سرمنو د ساروی په اډو کې دا شاته دا اولی دا اډو کې نه دا سم تختی پدی دونو پپٹونو اغه وخت کاغذ نو ایجاد شوه پکانو باندې تراشل شوه د دې د پاره مستقل زیو وہی برالا جبرئیل امین نه نبی علیہ السلام یې ذکړه به به کاتب وہی رو غسل ایته اولی کې ای بولی کلا وته به وی دا پاغه کمره کې د پلان کی صورت پلان کې یاتونو پسې کېره دا صورت پلان کی صورت پر دا قرآن دا ترتیب پیغمبر خپل جون کې دا سه ټول پا کمره کې برابر کړي او مت تپریخ دی لیکلی شي دا روس چې وای چې دا ابوبکر صدیق او عثمان رضی الله عنهم را جمع کړي دي دا د کتابی شکل کې را جمع کړي دي نور خو ترتیب پیغمبر پورو ور کړي بهرحال یوا احادیث هم دغه دور کې لیکلی شوی خدا هر صحابي ځان لري کا صحابه کرامو چې چاله خط ورته هغه دور کې خط دومره عام نو نو بازو بازو لیکل ورتلل نو پدې صحابو کې لیکلو والا صحابه کرامو با احادیث لیکل ځان سره خپل مسوده وسره پای کې به لیکل کول لکه عبدالله ابن عمر ابن العاص رضی الله عنه دل لیکل ورتلل ځکه د پلار مکی دور کې مسافیرو او بیا چې مسلمان شو مکی کم سفیر ہو دا اسلام نہ بادم دے دا اسلام جرنیل و سفیر دے نو دلوے سردار زوے دے نو خامخا مکہ کے ہم داوا چغٹ و خلق و سرداران و سیاسیان و اب دے بچو تا لکھنا پڑھنا خودا نو عبداللہ ابن عمر ابن العاص لیکل کولیش نو اگا باقیدہ احادیث لیکلی دا اگا احادیثو اگا کاپیتا او مجموعی تا اگیتا صحیف صادقہ وی اما هغه وخت کې صحابی د نبی علیہ السلام دی بلکې هغه وی اورزه ما با حدیث لیکل د نبی علیہ السلام مجلس کې صحابه او یادول چا به کې لیکل کول بازو باز نوې متا یو قریشی سړی وې صحابه کې چې دا خو بشر دی انسان دی ته دا داره خبره ملي کا ځکه کله کله انسان دی ختم شي انسان نبی علیہ السلام په انسانو کنه ویما نبی علیہ السلام ته یا رسول الله زستان حدیث لیکم خو ماته دی پلان کی صحابی مشوره کړ شه دا ملي کا قران صرف لیکا ځکه نبی علیہ السلام ابتدا کې منع کړی وا حدیث باندې لیکه صرف قران باندې لیکه ځکه چې تاسو د قران حدیث منځ کې لا فرق نشه کولای سره قران حدیث ګډ وډ نه کړي او چې زمانہ 1300 صحابه کرام د قران په مزاج او د حدیث په مزاج باندې شناس شو نو به وی لیکه او تاسو فرق کولیش نو هغه زړې خبرې په بنیاد د توې ته حدیث مری نبی علیہ السلام ته چمی ماته وی چیلی کا د دې جبې نه صرف حق وزي نبی علیہ السلام نو بہرحال صحابه کرام دور نور دا صحابه لیکل کړي حدیث به ځان لیکل خو البته بیا دا سه مستقل کتابی شکل کې د ابواب په انداز د بیا وروستو د تابعین دور او تبی تابعین دور کې وشو دا قرآن ما مخکم شاید ویلی زمونگا تری سورسیز دی کنه دا دین قرآن حدیث فقہ او زمانیم بہتری سو دی دری صحابہ تابین تبی تابین
دا اللہ نظام وګورا زمون د دین دا درېواړه ماخذونو بنیادونه الله په دې خیر القرون کې پورا کړل مدون کتابی شکل کړل قران د صحابه کرامو د نبی علیہ السلام نه بعد کتابی شکل کې دا غزین راجمه احادیث د تابعینو او فقه د تبع تابعینو په دور بس چې خیر القرون ختمېدل دا درېواړه مونږ ته بس په تحریر شکل کې پراتو جیسے اللہ حفاظت تابعین دور کے سنگ شلو شدہ حدیث و دا جمع انفرادی خو لیکل کے دل خو مستقل کتابونا عام ہر چاہ زان لگی کل کنا دسر مسودہ زان سرا دسر خدا سی کتاب چاہ گا دا ٹھولو دا پا رہی نو دا دا عمر بن عبدالعزیز رحم اللہ پا دور خلیف راشد بخاری شریف کی رازی کتاب العلم کی او کتاب الایمان کی اغا دا زمانے یو ڈیر لے محدث ابن حزم تابعی اروغس پل دور خلافت دارنگ ابن شہاب زہری امام زہری دام ڈیر لوی محدث دا دوار اروغس سل دیتے وے زما یردا اسینا احادیث زائنش اس خمونگ عرب یادو سبار عجم را روان دی ای خو دون حافظن لری نزوی ما چی دا دے تاسو کینے او دا نبی علیہ السلام احادیث را جمع کے و کتابی شکل ورکی نو دے دوارو پہ قلم پور تک نو دا تابعین دور کے احادیث جمع کی در شروع دارنگ امام مالک تابعی دے ارا پاسے اغا موتا امام مالک لکھ کتاب اغا دور کے امام ونیفر احمد اللہ نے لکھلو شد امام ونیفر شاگردان و احادیث کی لکھلو کڑا درست کتابوں نے رائز شد بیاد تب تابعین دور کے فقہ مدون شوا امام ابو حنیفر احمد اللہ شاگردان و امام محمد صاحب او دا نور د امام منیف نور شاگردانو فقہ بیا مرتب کړو کتابوی شکل کې اغم را لاله نو احادیث مای کتابونه اصل کې په دې ترتیب را لاله د امام بخاری صاحب امام مسلم صاحب امام ترمذی وغیرہ دا ډیر روستو خلق دی یعنی داغي په نسبت روستو دی دا تابعین او تبع تابعین دور نه بعد راغلی روستو راغلی خلق دی بیا دا پنوے تر سر بدی کتابونو کی راجہ مکڑل ورنہ کتاب دیکل آغا دا تابین دور نا دا حدیث شروع شوید خبار حال اوز حدیث کتابونو یو سو گو رہے پدے فرس کی مشہور مش معتا امام مالک دا سلور امامانو کی مشہور امام دا امام مالک دا دی کتاب دا معتا مالک ہوتا ہوئے دا دا لکلیو دا دے بے باقی دا درس کو دا مسجد نبوی محدث ہو دے مسجد نبوی کے بناس او چکل بے حدیث وے نو سند بے ہوئے او بیا بے وے قالا صاحب هذا القبر نبی علیہ السلام بے آدھا تا دے قبر صاحب دا سے فرمائی دی نبی علیہ السلام نو دیر مدے تمام جن پا مسجد نبوی کے دا قالا قالا رسول اللہ وے لوی لوی خلق رات لل حارون رشید غنتے سڑے او دا غز آمن دا غز شاگردان و درس کے بتاکین ہے حدیث دے وے خجی دا امام مالک دے دا دے وے لادہ 93 کے شوے دے ہجری کے او 179 کی وفات بل کتاب و زہد و رقاب دا دا عبداللہ ابن مبارک دے دا عبداللہ مبارک دے امام حنیفہ شاگردانو کی رائز 118 کے یعنی شاگردانو کی رائزی ہو دا 118 کے پیدا دے 181 کی دا وفات معتا محمد او کتاب الاثار دا دو کتابونه دی نام دا حدیث دا محمد بن حسن دا حسین نه دی لیکلو کې غلط شي شوی دا شیبانی امام محمد بن حسن شیبانی دا د امام ونیفا ډیر مایاناس شاگرد دی او دا حدیث کوم دا کتاب لیکل دی فاغا فقہ چې ده کنه د مدونه کړی دا شپږ کتاب ای دا اغا زمون اوریجنل سورسز دی د فقه حنفی دا شپګوانی کتابونه د دغوتی نو دي امام محمد نو سربر لایبرری کې پکې بازي پراتی دي ډیر بنیادی کتابونه نو د دا فقه مدون د 132 کې پیدا ده او وفات 189 کې ده صحیح بخاری شریف ورته مو وای د محمد بن اسماعیل البخاری د خپل نوم امام بخاری محمد دے پلار اسماعیل نوم دے 194 کے پیدا رہے اور 256 کے وفات
صحیح مسلم دا بل حدیث ہے کتاب دے مشہور بخاری مسلم شریف مسلم بن حجاج القشیری 202 کے پیدا دے او دارنگ 261 کے بیا وفات دا دا ولادت ما تا غلط کاری کمپوزنگ کے غلط شوے دا بدانی دیکھا چھے امام بخاری دا دوارا دا یو دور دی خبار حال دا با قتل غواری خواہ سنن ابن ماجہ ابن ماجہ شریف ابو عبداللہ محمد بن یزید بن عبداللہ 209 کے پیدا 273 کے وفات ابو داود شریف ابو داود ایک کنیدہ او سلمان بن اشحص ابن اسحاق 202 پیدائش تھے 275 وفات ترمیزی سنن ترمیزی محمد بن عیسیٰ ترمیزی 209 پیدائش اور 279 دے وفات سنن نسائی نسائی شریف چی وتوئی احمد بن شعیب بن علی نسائی 215 اور 303 معانی الاثار طحاوی شریف پر تو ادام دا حدیث کتاب بدنوم احمد بن محمد بن سلامہ الطحاوی 239 اور 321 مسند امام اعظم دد امام و نفر ام اللہ حدیث کی کتاب دے اخبل نہ دے لکھ لے خوشاگردان ہوتے املا لکھ لے دا ناغت منصوب دے نو نعمان بن ثابت ابو حنیفہ 80 کے دے پیدا ہے اور 150 کے وفات تھے دے ٹولو کے مشر دے دے خا امام و نفر ام اللہ امام مالک صاحب دا زمانے دے خود دے مشر دے کتاب الاثار دا یعقوب ابو یوسف امام یوسف دے امام و نفر ام اللہ شاگرد 113 پیدائش و 182 دد دی وفات دادا حدیث و نن صدا سے لڑوں تعارف ہو ان شاء اللہ سبحان و بیا دا کتاب شو.